نو دعا کی دا خبره یاد کی چی پا اخلاص سرا او پا توجو سرا او چی دام یقینی چی اللہ زمان دا دعا دا قبلی. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت، لك الحمد كله، ولك الشكر كله، لك الحمد حمدا كثيرا كما تعطي كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تعطي كثيرا. اللهم اهدنا في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. الله رب العزت زمان دا مجلس بركتك، الله دي دا مجلس بركتك، الله دي بمك باني بركتنا روري، الله دي بمك باني بركتنا روري، الله دي رحمتنا نازلك بمك باندي، الله دي رحمتنا نازلك بمك باندي. الله رب العزت دا دورا دا قرآن دا ويل او ديتا دا ناس تا زمونا قبولكي. الله رب العزت زمونا قبولكي. كم ملغري چي دلتو يا بحري او ري دلي دا يايلي دلي دا. الله رب العزت زمون دا طولنا دا عمل قبول كي. او سك كمي كو تاهي بكي زمون نشوي الله دي ماف كي. الله دي منتا هر كمي كو تاهي ماف كي. او كزمان پا دي بيان كي سك كمي كو تاهي شوي نو الله دي ما تداغي ما فيو كي. الله رب العزت من لبيا بيا توفيق و طاقت را كي پا دي سي مجلسونو كي پا دي سي دورو كي دا ناس تي. الله رب العزت دا زمونگا د قرآن آخرنی دوره نگرزی. الله رب العزت دا زمونږ د دین آخرنی مجلس نگرزی. الله رب العزت دا زمونږ آخرنی رمضان نگرزی. الله رب العزت زمونږ نه زمونږ د اعمال قبول کی. الله رب العزت قرآن زمونږ د پاره سفارش کوونکی وگرزی. الله دې قرآن زمونږ د پاره سفارش کوونکی وگرزی. الله دې قرآن زمنګ د پاره دلیل وګرځي او الله دې په موږ باندې دلیل نه ګرځي. الله رب العزت د قران د لاسه موږ له عزتونه راکي. الله دې د قران د لاسه موږ له عزتونه راکي. الله دې موږ د قران د لاسه اوچت کی او الله رب العزت موږ له په قران باندې د عمل کولو توفیق راکي. الله دې موږ له طاقت راکي چې قران مطابق ژوند تیر کو. الله رب العزت موږ له د ویلو د اورېدو د ترجمې د تفسیر او د عمل توفيق دي الله رب العزت من لراكي. الله رب العزت دا روجي زمون قبولي كي. الله رب العزت دا روجي زمون قبولي كي. الله رب العزت دا روجي زمون قبولي كي. الله دي زمون دا تراوي قبولي كي. زمون دا قيام دي الله قبول كي. الله دي زمون دا عبادات طول قبول كي. الله رب العزت دا عبادات خالص تخبل زان دا پاره وگرزي. الله رب العزت دا عبادات خالص تخبل زان دا پاره وگرزي. الله رب العزت پا دي كي برخ دا بل چا دا پاره نگرزي. الله رب العزت زمونگا دلت دارا جمع کی دا قبول کی. او اللہ دی دا دید اللہ سمنگو بخی. اللہ دی منگو بخی. اللہ دی منگو بخی. یا اللہ زمنگو نو نو بخا. یا اللہ زمنگو نو نو بخا. یا اللہ اقرار کو دیرنا فرمانی مستا کڑی دا. یا اللہ دیرنا فرمانی مستا کڑی دا. یا اللہ دیر کوتا ہم ستا پا دین کی کڑی دا. یا اللہ منگتا کوتا ہم آف کا. یا اللہ ننتا تا پریاد کو لا سونه د تمنګ نیولې دي. یا الله موږ ته زمونږ هغه کمی معاف کا. یا الله موږ ته زمونږ هغه کمی معاف کا. یا الله زمونږ د ګناهونه وبخا. یا الله زمونږ د ګناهونه وبخا. او یا الله که تا موږ ونه بخلو یا الله موږ به تباه شو. یا الله که تا ونه بخلو زمونږ دنیا و آخرت به تباه شي. یا الله زمونږ د ګناهونه وبخا. یا الله زمونږ د ګناهونه وبخا. یا الله ستا شفقت او ستا مهربانی زمونږ د ګناونو نه پراخه ده. یا الله په موږ باندې خپل رحم وکړه. یا الله په موږ باندې خپل رحم وکړه. یا الله ستا د نبی نه راته دا خبره را رسیدلې ده
چې ته هر شپه خلق په رمضان کې د ور نه آزادې یا الله مونږ په کوم د ور نه آزاد کا یا الله مونږ په کوم د ور نه آزاد کا یا الله د رمضان په آخره کې مونږ د ور نه آزاد کا یا الله مونږ د ور نه آزاد کا یا الله زمونږ مور او پلار د ور نه آزاد کا یا الله زمونږ مور او پلار د ور نه آزاد کا یا الله زمونږ بیبیانی د ور نه آزادی کا یا الله زمونږ بیبیانی د ور نه آزادی کا یا الله زمونږ بچی د ور نه آزاد کا یا الله زمونږ بچی د ور نه آزاد کا یا الله زمونږ استادان زمونږ مشران کشران ټول د ور نه آزاد کا یا الله ټول مسلمانان د ور نه آزاد کا یا الله مونږ د ور نه لری ساته یا الله مونږ پنانی سو پتا پوری د ور نه یا الله مونږ زمونږ په دې بدن کې طاقت نشتی یا الله زمونږ دا بدن په دغه ور نشي زور ورکې دی یا الله مونږ د دغه ور نه وساته یا الله مونږ د آخرت ته سختونه وساته یا الله مونږ د آخرت ته سختونه وساته یا الله مونږ د قبر د سختونه وساته یا الله مونږ د حشر د سختونه وساته یا الله مونږ د برزخ د سختونه وساته یا الله مونږ ته ژوند د ایمان سره نصیب کا یا الله مونږ ته ژوند د ایمان سره نصیب کا یا الله مونږ ته مرګ د ایمان سره نصیب کا یا الله زمونږ آخره خاتمه په ایمان کا یا الله زمونږ آخره خاتمه په ایمان کا یا الله زمونږ آخره خاتمه په ایمان کا یا الله مونږ له مرګ په دیسې حال کې راوله چې ته رانه راځي یا الله مونږ له مرګ په دیسې حال کې راوله چې ته رانه راځي یا الله مونږ له مرګ په دیسې حال کې راوله چې مونږ په دین باندې مضبوط یو یا الله د دنیا نه زمونږ آخره خبر لا اله الا الله وغرزوا یا الله زمون اخره خاتمه په توحید باندې کا یا الله زمون اخره خاتمه د رسول صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې کا او یا الله چې کله د دنیا ول مونږ ته په قبر کې کی دي په مونږ باندې خپل خاص رحم وکا یا الله په قبر چې مونږ یوازې ته پری دي په غوړ سپونږ باندې خپل خاص رحم وکا یا الله بکم اور چې مونږ ته ته واجی کی دی په مونږ باندې خپل خاص رحم وک یا الله زمونږ حساب کتاب آسان کا یا الله زمونږ حساب کتاب آسان کا یا الله زمونږ عمل نامې مونږ له بخیل اسرا کا یا الله زمونږ عمل نامې مونږ له بخیل اسرا کا یا الله مونږ له حوض کوثر وبرک یا الله مونږ له حوض کوثر وبرک یا الله مونږ ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفارش نصیب یا الله په آخرت کې زمونږ مخونه سپین کا یا الله په آخرت کې زمونږ مخونه سپین کا یا الله په آخرت کې مونږ ته عزتونه نصیب کا یا الله مونږ د دنیا او د آخرت د ذلت او د شرم نه وساته یا الله مونږ د دنیا او د آخرت د ذلت او د شرم نه وساته یا الله څوک چې بیماران دی هغوی له روغ صحت ورکا یا الله بیمارانو له روغ صحت ورکا یا الله بیمارانو له روغ صحت ورکا یا الله بیمارانو له روغ صحت ورکا یا الله د دې بیماریو د تکلیف د لاسه د هغوی نه ګناهونه ورېجوه یا الله نور هغوی ته روغ صحت او کامل صحت ولا یا الله ورکا یا الله د چا چې څه قسمه حاجت دی هغه ولا پوره کا یا الله چا چې مونږ ته وینا کړې ده او چا نه ده کړې یا الله ټولو له حاجتونه پوره کا یا الله زمونږ د حاجتونه مونږ له راک یا الله که د چا د دنیا حاجت دی او که د چا د آخرت دی یا الله پوره کا یا الله کوم وروڼه چې په قرضو کې ډوب دي یا الله ته ولا قرضې ختمې کا یا الله قرضې ولا ختمې کا یا الله قرضې ولا ختمې کا یا الله دې مسافرو له خصوصا او عموما ټولو له یا الله پراخه حلال روزي ورکا یا الله ټولو مسلمانانو ته پراخه حلال روزي ورکا یا الله ټولو ته پراخه حلال روزي ورکا یا الله د دې مسافرو چې کومې مسلې دي دوی ته څه مشکلات دي یا الله هغه ټول وته آسان کا یا الله هغه ټول وته آسان کا یا الله هغه ټول وته آسان کا یا الله زمونږ په بیبیانو باندې زمونږ په خویندو میندو باندې پرده راواچوه یا الله په هغوی باندې پرده راواچوه یا الله په هغوی باندې پرده راواچوه یا الله هغوی له طاقت ورکه چې د رسول صلی الله علیه وسلم د بیبیانو په نقش قدم روان شي یا الله هغوی د بی حیایۍ او د فحاشۍ نه وساته یا الله هغوی له د هغه کار توفیق ورکه چې په هغې کې د هغوی حیا او عزت وي یا الله په هغوی باندې خپل خاص رحم وکا یا الله زمونږ د بچو حفاظت وکا یا الله زمونږ د بچو حفاظت وکا یا الله زمونږ بچو ته نیغه لار وښایه یا الله زمونږ بچو ته نیغه لار وښایه یا الله زمونږ بچو ته نیغه لار وښایه یا الله زمونږ بچي د نشو تماشو
د قسمه قسم ګناونونه یا الله وساته، یا الله زمونږ بچی د دې جافونه وساته، یا الله زمونږ ځوانان د دې نشو تماشونه وساته، یا الله زمونږ ځوانان د ډمتوب نه د فحاشۍ نه وساته، یا الله زمونږ د علماو حفاظت وکړه، یا الله زمونږ د علماو حفاظت وکړه، یا الله زمونږ د جوماتونو حفاظت وکړه، یا الله زمونږ د دینی مراکزو حفاظت وکړه، یا الله زمونږ د ملکونو حفاظت وکړه، یا الله د مسلمانانو د ملکونو حفاظت وکړه، یا الله د مسلمانانو د ملکونو حفاظت وکړه، یا الله پاکستان باندې خپل خاص رحم وکړه، یا الله په پاکستان باندې خپل خاص رحم وکړه، الته چې کومه بدامنی ده یا الله ختم یې کړه، الته چې کومه بدامنی ده یا الله ختم یې کړه، الته چې کومه غریبي ده یا الله ختم یې کړه، یا الله دغه شان په افغانستان باندې خپل خاص رحم وکړه، یا الله په افغانستان باندې خپل خاص رحم وکړه، یا الله الته چې کومه بدامنی ده هغه ختم کړه، یا الله الته چې کومه غریبي او فقر ده یا الله ختم یې کړه، یا الله په سعودي عرب باندې خپل خاص رحم وکړه، په دې ملک کې چې کوم امن او امان دی یا الله برقرار ساته، یا الله څوک چې هم د مسلمانانو د ملکونو دپاره بده اراده لري، یا د مسلمانانو ملکونه خرابول غواړي، یا زمونږ بچي ګډوډ کول غواړي، یا زمونږ زنانه بې پرده کول غواړي، یا زمونږ جوماتونه ورانول غواړي، یا زمونږ امن خرابول غواړي، یا زمونږ منګ نه نیغه لار ورکول غواړي، نو یا الله تباه او بربادي کا، یا الله تباه او بربادي کا، یا الله تباه او بربادي کا، او یا الله د عبرت نه خې وګرځوا، یا الله د عبرت نه خې وګرځوا، یا الله کمزي کی چې کمزوري مسلمانان دي یا الله ته رحم وکا، یا الله کمزي کی چې کمزوري مسلمانان دي ته رحم وکا، یا الله کمزي کی چې کمزوري مسلمانان دي ته رحم وکا، خصوصا یا الله په فلسطین والو باندې خپل خاص رحم وکا، یا الله په غوی باندې خپل خاص رحم وکا، یا الله د غوی وګی له خوراک ورکا، د غوی لګړ له جامه ورکا، یا الله د غوی مړی شهیدان وګرځوا، د غوی زخمیان ور یا الله روغ صحت ورکا، یا الله د غوی نه یره ختمه کا، یا الله د غوی نه یره ختمه کا، یا الله په دې مبارک ورځو کې په غوی باندې خپل خاص رحم وکا، او یا الله د دنیا په کم ګوټ کې چې کمزوري مسلمانان دي یا الله ته په خپل خاص رحم وکا، یا الله ته په خپل خاص رحم وکا، یا الله دا قرآن زمونږ د پاره سفارش کوونکې وګرځوا، یا الله زمونږ نه چې د قرآن سبرخه یې رشوي د مونږ ته را یاده کا، کمه چې راته نه ده معلومه یا الله هغه راته وخایه، یا الله کمه چې راته نه ده معلومه هغه راته وخایه، او مونږ لپاره د عمل کولو توفیق راکا، یا الله دا ستا د بندگان دا را جمع شوي ستا د پاره دي، یا الله مونږ تا ګوا کوو په دې باندې چې مونږ ستا د راضي کولو دپاره را جمع شوي، یا الله ستا د راضي کولو دپاره را جمع شوي، یا الله تا ته م لاسونه اوچت کړي دي، یا الله تا ته فریاد کوو، تا ته جاړو، تا ته خپله عجزي راښکاره کوو، یا الله د دې مبارکې ورځې په دې اخرنۍ برخه کې یا الله مونږ د اور نه آزاد کا، یا الله مونږ د اور نه آزاد کا، یا الله دا روژه داسې ختمه کړه چې تا مونږ د اور نه آزاد کړي یو، یا الله دا روژه داسې ختمه کړه چې مونږ ګټلي، یا الله دا روژه داسې ختمه کړه چې مونږ ګټلي، یا الله دا روژه داسې ختمه کړه چې ته زمونږ ناراضي شوې، یا الله دا روژه داسې ختمه کړه چې ته زمونږ ناراضي شوې، یا الله مونږ په کې تاوانیان مګر زوا، یا الله مونږ په کې تاوانیان مګر زوا، یا الله کوم تجارت چې مونږ د دین کړی دی یا الله غره نه ټول قبول کا، یا الله غره نه ټول قبول کا، یا الله غره نه ټول قبول کا، یا الله په مونږ باندې خپل خاص رحم وکا، یا الله په مونږ باندې خپل خاص رحم وکا، او خصوصا زمونږ په مور او پلار باندې رحم وکا، یا الله زمونږ په مور او پلار باندې رحم وکا، یا الله زمونږ په مور او پلار باندې رحم وکا، یا الله غوی وبخا، یا الله غوی وبخا، یا الله قبرونه د جنت باغچې وګرځو کم چې مړ دي، یا الله یا الله قبرونه د جنت باغچې وګرځو، یا الله د قبرونه د جنت باغچې وګرځو، یا الله د آخرت هغه ښایسته نعمتونه ولا ورکا، یا الله دا آخرت هغه ښایسته نعمتونه ولا ورکا، یا الله دا غوی ناراضي شه، یا الله دا غوی ناراضي شه، او زمونږ نه چې کوم کمی شوی دی دا غوی په حق کې، یا الله مونږ ته معاف کا، یا الله مونږ ته معاف کا، یا الله مونږ ته معاف کا، او یا الله مونږ سره جرأت کې یو ځای کا، یا الله مونږ سره جرأت کې یو ځای کا، یا الله مونږ سره جنت کې یو ځای کا، یا الله خصوصا زما په مور او پلار باندې خپل رحم وکا چې ما ته دا دین خوړلی دی، یا الله ته په هغوی باندې خپل رحم وکا،
یا الله د چا مور پلار چې ژوندي دي په هغوی باندې مو خپل خاص رحم وکړه. یا الله هغوی له روغ صحت ورکړه. یا الله هغوی له روغ صحت ورکړه. یا الله هغوی له روغ صحت ورکړه. یا الله هغوی له برکتي ژوند ورکړه. او یا الله د هغوی اخره خاتمه په ایمان کې. یا الله د هغوی اخره خاتمه په ایمان کې. یا الله چا چې موږ ته د دوا وصیت کړی دی، یا الله په هغه ټولو باندې خپل خاص رحم وکړي. یا الله پاک ټولو باندې خپل خاص رحم وکي. او د دې ټولو ناستو اوریدونکو لیدونکو حاجتونه یا الله پوره کا. یا الله ډیر حاجتونه دي، ډیر حاجتونه دي، یا الله ډیر حاجتونه دي. تا ته معلوم دي سموي ډیرم ندی ویلي. یا الله زمونږ ټول حاجتونه پوره کا. یا الله زمونږ ټول حاجتونه پوره کا. یا الله مونږ دې خپل در نه مشړه. یا الله مونږ دې خپل در نه مشړه. او یا الله کته مونږ وشړینو سوک په مونږ لزیرا کی. او یا الله کته مونږ وشړینو سوک په زیرا کی. یا الله مونږ دې خپل در نه مشړه. یا الله زمونږ د لاسونو خالی مرا واپس کو. یا الله زمونږ د لاسونو خالی مرا واپس کو. په ډیرو امیدونو راغلی یا الله، په ډیرو ارمانونو سره راغلی یا الله. یا الله په موږ باندې خپل خاص رحم وکا. زمونږ د دعاګانې یا الله قبول کا. زمونږ د دعاګانې قبول کا. یا الله مسلمانان یو بل سره یو ځای ساته. یا الله د مسلمانانو په زړونو کې د یو بل سره مینه محبت پیدا کا. یا الله د مسلمانانو د یو بل په زړونو کې د هغوی په زړونو کې چې یو بل سره کم بغض دی هغه ختم کا. یا الله دغه بغض ختم کا. یا الله د مینې او د محبت فضا پیدا کا د مؤمنانو په منځ کې. یا الله زموږ د دعاګانې قبولې کا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الآخرة حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین. او یا الله د کمو ملګرو چې بچی نه کیږي یا الله نیکمله بچی ولا ورکا. یا الله کوم ملګرو چې بچی نه کیږي بچی ولا نیکمله ورکا. یا الله ډیرو ملګرو ماته وصیت کړو د بچو لپاره یا الله نیکمله بچی ولا ورکا. یا الله نیکمله بچی ولا ورکا. او یا الله د چاچی ودونه نشتی یا الله ودونه ولا ورکا. او یا الله د چاچی واده شتی نو د حیا او د عزت ژوند ولا ورکا. یا الله موږ ټولو ته د حیا او د عزت ژوند په دنیا او په آخرت کې نصیب کا. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.